زما وطن د محبت او د سکون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی. شکست د دې خاورې دښمن په ار ډګر خوړلې، دلته د خپل ستم سزا ار ستمګر خوړلې، د پیرنګیانو سامراج هم دلته کې سر خوړلې. دا خودار دښمن د پاره میګتون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی. د دې وطن واړه درې د ښایستونو ډکې، د غرونو غیږې یې د رنګ رنګ ګلابونو ډکې، د دریابونو لوی سینې یې د لالونو ډکې. په هر لحاظ باندې قسم د زړه راښکون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی. هر یو پیغله یې د مینې او حیا وجود دی، هر یو زلمی یې د غیرت د انتها وجود دی، هر یو سیمه یې د حسن او ښکلا وجود دی. په پت الفت او ښایستونو باندې شتون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی. دلته کشید چې د سپرلو د رنګینۍ تصویر دی، د هر چا سترګو کې چې جوړ د خوشحالۍ تصویر دی، د هر تصویر د ننګیالو د قربانۍ تصویر دی. دا آزاد شوي خدای ګو ډېر په زړه چودون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی. دا د تورزن خوشحال خټک او د رحمان وطن دی، دا د اقبال او د بابا فخری افغان وطن دی، دا پاک وطن د میړنی کرنل شیرخان وطن دی. ذهین دا د اتلانو د زیګون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی، د پنجابی، بلوچ، سندی او د پښتون وطن دی.